الله أكبر الله أكبر. صدا بند کیږي د الله یره و پکې د الله خوف و پکې. شپه یې وراووتلو د خپل کور نه عبدالله ابن عمر وایي زه ورپسې په منډه رالم، بابا چیرته ځې؟ زه بچیا په آرام ودشه، زما لږ کار دی بابا یوازې، او زه بچیا ما سره لوی رب ذات شته دی، هغه زما ملګری دی. ونحن اقرب الیه من حبل الورید، زه بچیا زما نه بېغمه شه، ته ننوزه په آرام کوه، زه لږ بهر وزم چکر لګوم. عمر رضی الله تعالی عنہ بهر روان دی، ویلی دل داسې یو دشته ده، په دې دشته کې داسې سترګو ته نظر کې راغلل لکه یو کور چې داسې یا څه خلق را جموي، په دې کې داسې افسیلې واورېدو. عمر رضی الله تعالی عنہ ډارک دی شور تاو دی د زړه آواز ته ځان ورسولو، دا افسیلې د کوم ځای نه راځي؟ توره شپه ده. عمر رضی اللہ عنہ مبارک غاړه تازه کړه او دی خلقو ته قریب شو چې ویلیدل د یو ماشوم او د زنانه او د یو سړي آواز دی، خبرې دي، او داسې یو ساده غونده کې تمبو لګېدلی دی او په دې کې د زنانه د بیمارۍ آواز دی، فریاد دی. سیدنا امیر المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہ سلام کوي، تمبو د وړاندې نه یو سړی را پاسې ورته وی وعلیک السلام، اے مسافران من باندې شپه راغلی ده، کور والا می بیمار ادا، مونږ ته لار پته لګی نه، ته د کوم ځای نه مسافر راغلی؟ امیر المؤمنین ورته فرمایي، اے د خدای پاک مېلمان، اے د خدای په زمین باندې الله ته محبوب انسان، تاسې دلته ولې پراتی؟ ځان تا ولې فریاد دی دننه؟ تمبونه آواز راخیجي. ورته وی، اے مسافرا زما کور والا بیمار ده، زما د کور والا تکلیف دی، مونږ ته څوک معلوم نه دي، مونږ مسافر یو، په دې باندې مشپرال. اور ته وی څه تکلیف دی؟ وای زما د زنانه د اولاد تکلیف دی، دویمه زنانه په کار ده، مونږ ته کور معلوم نه دی، کله راته معلوم نه دی، مونږ باندې په ډاکې شپه راغلل. امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ مبارک و تو فرمائیل، تاس انتظار کوئی زعن قریب دستاسی دا پارا بان دیو زنانا غمو کمان. سیدنا عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کور تراغیں، بی بی را پاسولا ورطوئے، اے بی بی یو بیمار دے زنانا دا، د اولاد تکلیف دے، ورتان د اولاد د پارا چې کوم ضروری سامان وی ځان سره راوال. هغه ورته وی ډیر خدان ځان سره سامان را واغستلو. عمر رضی الله تعالی عنہ وړاندې دی، زنان ور سره دا، کله چې دې تمبو ته نیمش پکې ورسېدل ورته وی، اے بی بی ته دننه لاړه شه دې تمبو ته، دیکی او زنان بیمار ادام، او زبا دی کاکا سر بار خبر کو مان. یا رب کریم اے د عمر خدایا، اے د ابو بکر ربا، اے د جناب محمد رسول اللہ ربا، یا اللہ نیمش پدان کونسلر ندے ممبر ندے وزیر اعلان نه دی، بلکې د دولس لکه مربع میل ځمکه باچا دی، هغه باچا په دشته باندې ناست دی، سړی سره لګی دی خبرې کوي. عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنہ ته ښځه بهر راغله، ورته وی، اے عمر یا امیر المؤمنین، الله رب العالمین در تورار در نصیب کو مبارک دشا دے، سڑی پزان بانی را کی خودل
ورتوي يا امير المؤمنين والله کته ما پی جندلې ما بتا ته مسافر نو ویلې ما خو پی جندلې نوې ته امیر المؤمنین عمر بن الخطاب زما کور ته ګورا اے امیر المؤمنین زما کور ته ګورا دې دشت بیبان ته ګورا او ستا ټبر ته ګورا والله ما عظیمه بې ادبي وکړلا عمر رضی الله تعالی عنہ مصلا واچولا امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ لکھلی دی وی عمر فاروق اللہ تا ادری دلوی جلل او بید دی سڑی لاسون انیول ورطوی اے مسافران کبورس دا قیمت باندی اللہ تا پوسو کی چھ دی مسافر ٹولش پا ما تا جلل او اے عمر تا پکور کی خوب کولو نزو پورز دا قیمت باندی بیستا جواب ورکولے نشما زو بیستا جواب نشم ورکولے تما توی چتا ما بیدبی اکڑا بیدبی خو عمر کرے دا چٹو لشپای نیم شپی پوری پا خوب بانی تیر اکڑا دادا ما خوطن نواری بہر نراواتل یو شبرا اواتل عمر رضی اللہ تعالی عنہ ویلی دلی او کور کی جڑا دا عمر رضی اللہ عنہ دروازہ اٹھا کولا ورتوی چی کور نیو بڑھائی را اوتلا ورتوی بڑھائی ولی سب بچی جاڑی ورتوی زب مخا دخا تیرے گا اور از قیمت بد عمر فاروق رضی اللہ عنہ گریوان تلا سوروا چوم او بے اسم چیا عمر لما بچی پنہارا باندے ٹولش پا ما اگولا ول عمر ببی غم خوبو نہ کئی زتی رے گا مسافر امانا تا پوس مکوا اور توی موری سچل لے خیر خودے وی چل دادے چی بچی می پنہارا باندے ما پا لوخی کی کانی چاولی اپمی پی بکیا چاولی اب سمسی پا کیوام یاو بچے میرا پاسی کی موری ترکاری تیارا دا زیم نا بچیا لگے انتظارو کٹیم لادیر دے ما ٹولش پا بچولا پا دے باندے اگو لول عمر با بی غم خوبو نا کئی زما بچی دے لگے نا ترکی عمر رضی اللہ عنہ داورتا نوی چھ تاک خبر کرے داورتا نوی دروازہ ہی بند کرو پا منڈا باندے راگے عمر رضی اللہ عنہ مبارک لارو بیت المال تاو بوجھے راواغستا پشا باندیا چھولے دا غلام ورطا راگے ورطا وی امیر المؤمنین دا چیر توڑے ما تیرا کاوی نا واللہ واللہ کی غلام یا اسی نن عمر غلام دے تمام امت تے اگا عمر رضی اللہ عنہ مبارک بوجھے پشا کرا اوزان سرے نور سامان واغستو پا منڈا باندے لارو ابوڑے تا وی بوڑے مورے دروازہ کھلاو کا چھ دروازے کھلاو گڑا بوجھے اگر زولا پخپل لاس باندے عمر لگے دے ترکاری برابر ای اور کل ملشی عمر رضی اللہ عنہ مبارک ورتا دا مبارک گیر لاندے خور سر لگی گی اور تا لگے دے پکے ورکی پسر گو باندی لگی اگا اخ کرا روانی دی چکل ما شمان مارشو بڑھائی ورطوی یا اللہ اے رب کریما کاش کد عمر پسے باندی امیر المؤمنین دغا انسان وے خدایا عمر ددی قابل ندے چا غد امیر المؤمنینی امیر المؤمنین دغا انسان وے اللہ چا عمر ادھرے او دا لگے دے دے غریبانانو دے معشومانو ترکاری برابر ہے اچار سے برابر شو ورطوی ادی عمر تا صفت دا خیتا خوی المغیب نشتا عمر تا صفت دا چی ستاب بچو بانی سحال تیری گی ورطوی چپ مسافرہ تا چکم احسانو کو بس اللہ دی تانا عمر جوڑ کی دا عمر منصب دی اللہ تعالی در کی عمر دا چھ پزمک بانے کم عزت حاصل لے اگا دی اللہ تعالی در کی تو خود عمر لوئی سڑے دا عمر دی فارانا مکوا عمر رضی اللہ عنہ مبارک چکل دا خزیب سے لراغلا ورطوی اے عدی جانی واللہ پا عمر دی اللہ رب العالمین مور بورا کی پا عمر دی اللہ اخپلی بی بیانی اجڑائی چھ عمر دستا دا حال نہ خبر ندے او چھ عمر دی دا حال نا خبر شلو نبی پخپل استاکور کی مل اور بلائی
هغه حیران شو ورته وی والله صفات داسې دي چې بالکل در کې هغه صفات ګورم چې کوم صفات د امیر المؤمنین عمر فاروق دي ما داسې اورېدلې دي هغه ورته وی والله زه د مؤمنانو خادم ما زه عمر فاروق ما اے موری پتا چې نیمې شپې پورې څومره درد تیر شوی دی که الله د عمر نه په ورځ د قیامت د دې تپوس کی نو د عمر ټول اعمال به الله ضایع کی عمر در نه معافي غواړي هغه عمر رضی الله عنه مبارک په دې شپږشتم ذلحجه باندې بی بی فرمایي عمر رضی الله تعالی عنه ټول شپه الله رب العالمین ته په تاجد باندې تیره کړله ټول شپه اجړل نیمه شپه ده تاجد کې لاسونه بره نیولې دي زه ورته راغلم چې ای د عبدالله پلاره کله اجاړي کله اخاندي ما په دې حال باندې پوهېږم وای ای د عبدالله مورې تپوس م کوه جناب محمد رسول الله تشریف آوري کړې وه راته وفرمایل اے عمر دلته پاتې کېږي او که ماته راځي نو ما ورته ویل یا رسول الله د دې ورځې په انتظار ما دا ټوله دنیا باچی تا نه قربان شه یا رسول الله تاله درځم نو خاندم په دې باندې چې د جانان غېږې ته روانې ما اے عمر نو بې جاړې ولي وی جاړم په دې باندې چې عمر فاروق لوی زمواري سرته اون رسولا که په ورځ د قیامت باندې الله پاک یو تږی سپېد سیند غاړې را پاسي هغه اوبه نه اسکلي او ما عمر ته وی چې اے عمر ستا په باچۍ کې دې سپي اوبه نه دي اسکلي نو ما سره د هغې تږي سپي م غم دی هغه بوج م را په سر دی جاړم دې ته چې لوی زمواري وه اسے نہ شمان اللہ دے سرے سرے تپوسو نکی پدی راتا جڑا رازی او خندا پدی رازی چھے گی دا جانان تا روانے ما بی بی دا خبر واغستا سوچ او فکر کی کینہ ولا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ مبارک اگا اڑان دے لارو مور تاوی چھے موری پلار سرمی دے سوال نیمش پدا اگاوی بچی پلار دے سا عجیبی خبر کئی او یو عجیبانا عجیب خبر دا وکڑا چې د جانان غېږې ته مې روان یم او ډېر خوشحاله دی خدای دې خیر پیکي چې څه حالات را روان دي عمر رضی الله عنه مبارک دا خبرې وکړه ثلث الليل پورې جړا وکړه دعاګانې وشوې عظیمې دعاګانې وکړلې او بیا د هغې نه بعد اذان وشو د سار د اذان جمع ته عمر فاروق رضی الله عنه مبارک را روان شو عبدالله ابن عمر رضی الله عنه فرمایي زه مې د خپل پلار پسې روان وم د حضور علیہ الصلات والسلام حجر مبارک ته ډار کو راغی الله دې زمونږ استاد سي سلام بار بار نصیب کی سنت عمل لاوي مستحب عمل لاوي چې کله استاد مسجد نبوي د حضور پاک د دروازې د خانه دروازه وي نړومبه به سلام کې او به مانزل راځي عمر رضی الله عنه مبارک ادری دلو عبد الله ابن عمر و ازور تراغلم شاته ادری دلم او نبی علیہ الصلات والسلام دی روزی ته زما پلار انتہائی اجڑل علی رضی اللہ عنہ مبارک د حسنین پلار دی راغے او د عمر سے سنگ ته ادری دلو عمر رضی اللہ عنہ مبارک اجڑل او وی فرمائل الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين سلام نبادي سرغبان لوخ كراغلي ويا رسول الله در روان ما يا حبيب الله در روان ما علي رضي الله عنه مبارك فوق وتلاس كي خدو ورتوی امیر المؤمنین دمان زٹیم دے خلق انتظار کی دی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ڈاریک لارو مسلیت اقامت شروع شو
عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یو رکعت د سحر وکړلو دویم رکعت چې عمر فاروق را پاسیدلو کله چې رکوع تران دی ابو لؤلؤ ظالم راغې د زهرو توره ورسره وه چاړه ورسره وه او د عمر رضی الله تعالی عنہ په سینه باندې گزارو کو عمر رضی الله تعالی عنہ چاړه مبارک د هغې په بدن مبارک کې دننه انختې ده هغه چاړه چې د عمر بدن ته لاړه هغه ابو لؤلؤ ظالم چاړه را وویستله بې لاس کې نیولې ده دی دوران کې دی په سب کې منډه کړله لس صحابه کرام مخې ته رال علی رضی الله تعالی عنہ د عمر فاروق نه لاسونه چاپېر کړل عمر فاروق په سجده باندې پروت او دا تسبیحات وی سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم عبد الله ابن عمر راغې ورته وی اے بابا جانا تا پنی مشفق جناب رسول اللہ تا آواز کڑے اوچی یا رسول اللہ در روانے ما و بابا جانا منگ دی چا تپری خود لو ابو لؤلؤ ظالم منڈکڑلا سب کی دیر لس کسان دخپلی توری نو ویستل اخیری چی کلا درشل باندی دانگل یو صحابی دے اغا شڑی راو آغستلا او دی باندی وروا چولا کله چې شړی کې گیر شو خپې لاندې اونختلی تورې ځان ته راتاو کړله د هغې په بدن کې دا توره لاړه چاړه پکې لاړه دی په خپله شړی کې هغه شړی د صحابي کې زخمی پروت دی وینې تینې روانې دي عمر رضی الله تعالی عنہ په دې حالات کې آواز وکړو اے عبی ابن کعبہ مند صحابو خراب شلو ما پرې دی تاسی د سحر جمخ پلا ادا کئی عبداللہ ابن عمر فرمائی منگ خپل پلار واغستلو کورتم یوڑلو اوی ما خپل پلار تا او فرمائی اے بابا جان دگا پی والا اوی چی کل پی ما پخلو وروارا ولی پی لان دی می دی سوری کی دی خواب بہر را لی ما تے او فرمائی بچیا زما تو عام تیری گینا عن قریبا روجہ دا جناب رسول اللہ پلاس باندی ما تو ما بچیا پی مرا کوا پی زما تیری گینا اویزا ور تراغلم چی بابا جانا ابو لؤلؤ نی ولی شوئے دے سنگ چل ور سروکو اوی ما تیول چی بچیا پام کوا انتظار کوا کہ عمر شہید شو نبی دا عمر دا ور سو کار دے کہ بخی او کار سور سرکی او که عمر جونده پاتې شو نو عمر ځان د چا قاتل جوړول نه غواړي فلهذا انتظار کوا که زه شهید شوم اختیار د ورسو دی که څوک ورسره هر څه کوي زه اختیار به زما به نه وي او بچیا هسې نه که تاسې مړ کئ او زه د دې زخم نه جوړ شم نو عمر ځان قاتل جوړول نه غواړي ځان نه د خپل ځان غش د بل چا نه اخلي ما ته رسول الله مبارک بیګا ویلی وو چې راځه د چهارشنبې په ورځ باندې عمر رضی الله تعالی عنہ مبارک هغه زخمی شو او په نن ورځ باندې د عمر رضی الله تعالی عنہ د خطبې د جمعې خطیب خطبه ویله عمر رضی الله عنہ مبارک سرګې ورغلې انا لله و انا الیه راجعون عزیزانو دا شپږویشتم د ذلحجه باندې عمر رضی الله عنہ دنیا نه یو عظیم ماتم په مسلمانانو راغې د انګریز یو کتاب لیکلې هغه وایي که عمر فاروق رضی اللہ عنہ دولس کال نور حکومت لس کال نور حکومت په مسلمانانو ځمکه باندې کړې وې دنیا کې به یو مذهب والا پاتې شوی نه وې ټوله ځمکه باندې به د جناب محمد رسول اللہ دین خور وې او بل انګریز کتاب لیکلې هغه لیکلې دي د برطانیې والا که عمر رضی اللہ عنہ په شانتی یو عمر په ځمکه باندې بل پیدا شو په تمام ځمکه باندې به دین محمدی ته الله ترقی ور نصیب کی او بل دین به پاتې نشي اغا عمر چې اغیار منی په دې میش کې دنیا نه لاړو په دې میش کې عثماني زنورین رضی الله تعالی عنہ پا اتم اکتوبر باندې او بعض علما اسلامی هجری سره 35 هجری اغا فرمایي چې په 13 د ذلحجه باندې عثماني زنورین باندې یو شان حمله وشوه
او پخپل کور کې د قران کریم د تلاوت د پاسا عمر رضی الله عنه ما غیار چې عمر به فرمایل یا الله کنن دنیا کې ما ته هیڅ عزت هم نه دی حاصل خو چې د عثمان صحبت را ته حاصل دی یا الله دا ډیر لوی عزت دی. هغه عثمان چې رسول الله مبارک و فرمایل که څوک دنیا کې د جنتی انسان مخ لیدل غواړي نو د عثمان مخ ته دې وګوري. هغه عثمان چې د یهودو نه کویه واغوستو مسلمانانو ته وقف کو هغه کوی نه بیا عثمان ته نه ورځې اوبه میلاو نه شوې. هغه عثمان رضی الله عنه مبارک چې چا د تبوک میدان دپاره زر اسونه واغستل زر زغرې واغستې زر تورې واغستې. هغه عثمان ذنورین یو صحابي راځي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم وعده کوم ما سره وسایل نشته. عزیزانو اسلام یوازې سجدې ته نه وایي، اسلام یوازې د سجدې نوم نه دی، اسلام یوازې د حج نوم نه دی، اسلام یوازې د دعوت نوم نه دی، اسلام یوازې د تلاوت نوم نه دی. اسلام مجموعه اسلام دی. اسلام کله مالی قربانی غواړي مالی به ورکې، کله بدنی قربانی غواړي بدنی به ورکې، کله درنه ځان غواړي ځان به ورکې، کله به مال غواړي مال به ورکې. عثمان ذنورین ته صحابي رضی الله عنه مبارک د رسول الله دربار کې ودرېدو یا رسول الله نکاح کوم. نبی علیه السلام ورته وایي ډېره ښه ده، څه در سره شته؟ د عثمان ذنورین په سر یې لاس کېښودو و یا رسول الله زما ملګری عثمان شته، زما ملګری عثمان شته. عثمان رضی الله عنه مبارک ورته داسې ولیدل وای او یا رسول الله د جد څه خرچه ده زه تیار یم ورته. نبی علیه السلام فرمایي په نن ورځ باندې د جنت حورو پیغام را ولېږلو، جبرائیل امین راغی او ما ته وایي چې یا رسول الله عثمان ذنورین ته د جنت حورو ځان سنگار کو چې نن دنیا کې یو امتی د رسول الله ته یو صحابي د رسول الله ته عثمان د نکاح پیسې ورکړې د جنت حوري درته ځان سنگارۍ. اے عثمانه د جنت ژوند دې مبارک شه. هغه عثمان ذنورین رضی الله عنه مبارک د قران کریم تلاوت کولو او د قران کریم په تلاوت باندې لګیو اوبه غختلې اوبه میلاو نشوې. حسین ابن علی رضی الله عنه مبارک دا تحفظ د عثمان ذنورین ته ولاړ دی، حسن ابن علی ولاړ دی رضی الله تعالی عنهما دا دواړه اسپیان د رسول الله د زوم مبارک ته ولاړ دي. دواړه اسپیان ورته وایي یا امیر المؤمنین یا عثمان ابن عفان کسان په دیوال لا واوختل اډرو کا من ورباني غشي چلو من ورباني توري چلو منګه ختمو منګه مړکاو. عثمان ذنورین یو ځان ته را نږدې کو اے بچوریا اے حسن ابن علی ما ته را نږدې شه، اے حسین ابن علی ما ته را نږدې شه. ورته وایي اے بچیانو تاسو دواړه گواه اوسئ، زه په دین د رسول الله روان یم، زه په شریعت د رسول الله روان یم، په ورځ د قیامت باندې به تاسو گواهی ورکوئ چې عثمان اخر وخت کې دا کلمه ویلې ده چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. حسین ابن علی وایي ما د عثمان ذنورین نه لا لاس نه و لرې کړی چې یو ظالم زه د لاس نه ونیولم، ټکې ما ته راکو دروازې سره وویشتلم، ما توره را واخیسته. عثمان ذنورین راته آواز کوي اے د علی زویا اے د رسول الله نوسیا پام کوه توره اونه چلی. ما ته رسول الله فرمایلی وو چې اے عثمانه ستا په وجه باندې به الله فتنه نه جوړی، زه د ځان نه فتنه نه جوړم، پرېږده چې خپل محبوب ته لاړ شم خپل آقا ته روان یم. هغه عثمان ذنورین چې مسجد نبوي ځمکی په پیسو رسول الله ته اخیستې وه، هغه عثمان ذنورین ته پکې د جنازې مونځ اجازه چا نه ورکوله. هغه اتلسم د ذلحجې و په دې میاشت کې، دا میاشت یو طرف ته د لوی اختر قرباني د ابراهیم خلیل الله د زوی ورکړه، نو په دې میاشت کې د رسول الله هر یو غلام قرباني ورکړې ده. عمر فاروق رضی الله عنه مبارک په شپږویشتم ذلحجې باندې د رسول الله په عشق او محبت کې د شهادت جام نوش کړی، او په اتلسم د ذلحجې باندې په دې میاشت کې حضرت عثمان ذنورین هغه چې کوم دی جام د شهادت نوش کړی. عزیزانو اسلام دا د مینې دین دی، او اسلام د قربانۍ دین دی، اسلام د مینې دین دی. اسلام ته به ځان ورکې مال به ورکې قربانۍ به ورکې ان شاء الله العزیز. که موږ او تاسې د خپلو صحابو واقعات مخې ته راوړو
دا زمنګ د پاره لوی مثال دی چې عثماني زنورین کدا ویل وي چې بالکل باغین خو 300 کسان برابر دل او ټوله مدینه عثمان بس ولاړه وا لیکن عثماني زنورین ول نه اسه نه چې زما د لاس نه فتنه جوړه نشي نن هغه خلق چې پسمکه باندې فتنه جوړی خلقو د پاره مشکلات جوړی هغوی ته د الله رب العالمین هدایت نصیب کی او بیا هغه یهود او نسوارا چې هغوی نن د اسلام د پاره بیا یو شوي دي ګورې یاد ساتی دنیا کې ټول اهل کفر په دې خبره ورسېدل چې د اسلام مخه نیول پکار دي او د اسلام مخه به اله ونیولی شي چې د اسلام کې هغه خلق چې هغوی په توره باندې د جهاد باندې ایمان لري د هغې خلقو مخه ونیسئ نن تمام اهل کفر هغه د مجاهدینو دپاره یو شوي دي مجاهدین لګیا دی ټکیږي الله رب العالمین دی مشرق او مغرب شمال او جنوب څومره بلاد اسلامیه چې دي او څومره چې کوم دی کفري ملکونه دي الله دې د مجاهدینو بول پکې بالا کی خو هغه مجاهدین نه ګوره چې نوم د جهاد استعمالی او نوره فتنه ده فساد دی الله دې دا خلق تباه او برباد کی هغه خلقو ته دې الله دې امداد دروازې کلاو کی چې کوم خلق د الهی کریمۃ اللہ د پاره جنگیږي کوم خلق د نظام مصطفی د پاره جنگیږي کوم خلق د رسول الله نظام غواړي کوم خلق د امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ قضا غواړي کوم خلق د امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ په قیادت کې داغی د قومانده لاندې داغی د مذهب او د فقه د لاندې یو اسلامي نظام غواړي الله جل جلاله دی داغی مجاهدینو امداد او نصرت فرمایي او الله جل جلاله دی ساری دنیا کې ساری کفري ملکونه جسم ردي الله دی خپلو کې تس نس کی الله دی خپلو کې اختلاف راولي او مسلمانان کې مشرق کې دي مغرب کې دي شمال کې دي جنوب کې دي الله دی دوی کې اتحاد راولي الله دی پکې یووالی راولي الله دی د ټولو مسلمانانو په حال باندې ورحمیږي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين درود شریف اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل وسلم على النبي الامين اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد بعد مرګره دعاګانی وخت ان شاء الله دعا بغواړو ځکه دا هر سری دا سوچ د چیرې د حج دعا سلوخت ورځو پوری